بابانو کې د تیرې یوې اونۍ راسې احتجاجي پر لطرا فند دی. احتجاج کوونکي په سیمه کې د ناامنۍ د پیښو کندنې تر څنګ په علاقه کښې د امنیت د ټینګښت او تحفظ غوښتنه کوي. احتجاج کوونکي وایي سیمه یې ترهګرۍ لپاره نور زغم نه لري. مخښه خوایندې لینا کتلې شوي یوې سالیر، هغې نه بعد میډیکل رپون کتل شوي، هغې نه بعد د درې چکي میشتو سه ورینا لاس وته ورېدې کړي، دا قتل شول، دا ویلې قتل شول. دا د میشتو سه انتظامیه ته په چار دو چې یاره په دا باندې غور وکړو و امن روالی و د کیم کسان کیمه در نه چې نوسته دو دا د امن په نوم نوسته دو و امن په نوم به انشاءالله د اخره ټیم را سه نوستوي. مظاهره کې نږدې د هر سیاسي یا غیر سیاسي ډلو پلویانو برخه اخیستې او پرونۍ احتجاجي پرلت سره کاربندیز احتجاج هم کړی فو. احتجاج کوونکي وایي دا احتجاج او کاربندیز یوازې د ناامنۍ پر ضد دی او د دغې لارې د پاکستان ریاست ته پیغام ورکول دی چې د علاقې خلک د ناامنۍ سره مخ دي. امیر په خپلې خوره من دی، هېچا ته امیر دا واک و اختیار نه ورکوي چې امیر په خوره دی. یو ځل بیا چې څرنګه مخ شې نن نه تقریبا شل کاله مخ شې په دغې خوره من دی، ترهګري روانه وه، په دغې خوره من ظلم و بربریت روانو. نه د میش کاروبار معاف و، نه د میش تعلیمي ادارې معاف وې، نه د میش د کلي د علاقې د مشران مو بچ وي. د هغې خلاف نن بیا یو ځل میشر وتلی د امن دپاره. د ناامنۍ پر ضد د پاکستان پوځ عملیات کړي، خو ترهګرۍ او جنګونو ځپلي اولس تر اوسه د نور پاکستان په شان عادي ژوند نه تېرافي. د بنو انتظامیه وایي احتجاج کوونکو سره په خپله او د ځایي مشرانو د لارې خبرې کړي او د دوی غوښتنې اورېدل شوي دي. خو احتجاج کوونکي وایي د دوی تر منځ دا خبرې ناکامه شوې ځکه چې دوی د انتظامیه څخه د امنیت د ټینګښت پوغ ډاډ غواړي او هغه نه ورکړل کېږي. بد امنی چاره اوسېدو آیا د میش پالیسي جوړه شوې ده دنیا په سطح باندې؟ ایز دا میش دغه نوس خلک دا سول کوي چې میش تشا نه غواړي، میش خپلې خوري بدیې کوي، میش صرف و صرف خپلې بل بچې ته امن غواړي. امن چې وي تعلیم وي، امن چې وي روزګار وي، امن چې وي خوشحالي وي، که بد امنی وي یو شا نشته. میش دا خلک جمع شوې ډېر سیمپل سوال مې ده چې میش صرف و صرف امن غواړي دغه وطن. د سولې په اړه دا مظاهرې چند دانې وخت هم کوي چې د پاکستان د حکومتي او شخصي تلویزیونونو په پردو د دوی دا احتجاجي پرلت نه ښکاري. پاکستانی میډیا زیاتره په روان سیاسي شور بحثونه او راپورټونه ورکوي. زیاتوي د پاکستان پارلمان هم د دوی د امن په غوښتنه غلی دی. خو د پاکستان د پوځ نوی مشر جنرال آصف منیر په 16 دسمبر د خیبر پښتونخوا د خیبر قبایلي ضلع تیرا سفر پر مهال ویلي فو د کوم په ملاتړ به ترهګرۍ پر ضد جګړه دوام لري څو پورې چې تلپاتې امن پر ځای کړی شوی نه وي. عدنان پټنۍ، ډیوه، بنو.